قدرمنو زده کوونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو زده کوونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خدای دې وکړي تاسو په ټول جوړ او روغ یاستئ او د خپل تلویزیون تر مخې به د کتاب کتابچی او قلم سره ناستئ زموږ د درس په انتظار او تیر ورځ درس به مو په ښه ډول باندې څنګه کړی وي زده کړی به مو وي ګرانو زده کوونکو دا چې کورنۍ وظیفه به تاسو لیکلی وي او تیره موضوع زموږ استاد غیر متمادي تابع وي دا غي نمخ کې متمادي تابع وي او په خړ ډول باندې هغه زه مطمئن یم چې تاسو به څنګه کړی وي زده کړی به وي نن موضوع د درس موږ استاد چې دا د متمادي تابع خواص دي اما هغه شرایط چې تاسو زده کړی وي دلته هم کولای شي ډیر په اسانۍ باندې تاسو د هغې نه استفاده وکړئ او کار ته واخلئ یو خبره باید زه دلته تاسو ته وکړم چې د متمادي تابع خواص درس موږ د څه لپاره وایو موږ تاسې د دې لپاره وایو تر څو موږ تاسې چون متمادي او غیر متمادي توابع موږ تاسې وپېژندلې نو موږ تاسې د متمادي توابع او خواص څنګه کولای شو استعمال کړو څنګه کولای شو دا غیر موږ استفاده وکړو څنګه کولای شو کچیر ته موږ تاسې دغه مثالونه راشي په خړ ډول باندې موږ تاسې هغه څنګه کو حل کو ګرانو زده کوونکو راځم د توابع او خواص په تاسې پېژنې کنه یا دلته وګورئ زه درته څنګه کوم لیکم د توابع او د خواص لپاره کچیر ته لومړی داسې شرط راشي مثبت منفی جی د اکس دا یو خاصیت دی د توابع د جمعي او منفی خاصیت دی تاسو به دا څنګه لیکئ داسې بیل بیل کولی شئ ولیکئ اف اکس مثبت منفی جی د اکس دا یو خاصیت دویم خاصیت د تابع دا د تابع خواص دی البته د متمادی نه اوس راځم ک اف ضرب جی راشي اف ضرب جی د اکس تاسو به څنګه کوی دا مساوی اف اکس اف اکس ضرب جی د اکس او که چیرته داسې راشي اف پر جی د اکس راشي اف پر جی د اکس دا مساوی دلته به باید تاسو یوې ډېرې مهمې نقطې ته فکر وي اف اکس اف اکس پر جی د اکس یو ډیره مهمه نقطه دا ده چې دلته هغه قیمت په دې کې نه ده شامل چې جی اکس په هغې باندې څنګه کیږي بغیر د جی اکس مساوي صفر نه که چیرې جی اکس دلته صفر شي نو بیا موږ تاسو ته قیمت لاسته نه راځي ګرانو زده کوونکو کیدای شي تاسو لږ داسې په تشویش کې شئ ځکه ستاسې په کتاب کې دغه شکل د اخري چې د داسې لیکلی دی اف تقسیم جی د جی د اکس دواړه یوه خبره ده هیڅ تشویش ورته مه کوئ دا مساوي اف اکس تقسیم جی د اکس کله چې جی اکس څنګه وي جی اکس چې کله خلاف ته صفر وي پس څنګه به کوو موږ تاسې د متمادي تابعګانو په خاصیتونو کې ګرانو زده کوونکو تاسو به داسې کار کوئ چې تاسو ته به اوس دوه تابعګانې درکوي یا به د جمع په حالت کې وي یا به د تفریق په حالت کې وي یا به د ضرب په حالت کې وي او یا به د تقسیم په حالت کې وي خو مطلب مثال دغه تاسو ته درکوي هغه شکل یې درکوي چې جمع کې یا تفریق کې دا غینه به تاسو څنګه کار کوئ دا د څه لپاره د دې لپاره چې دا تاسو دې سره جمع کې یوه تابع به تاسو ته لاسته راشي بیا د هغې یوې تابع متمادیت تاسو په اسانۍ باندې څنګه کولی شئ مطالعه کولی شئ او تاسو څېړلی شئ او که هغسې کوئ نو یو پیره به د دې پیدا کوئ بیا به د دې پیدا کوئ بیا به د هغې نه وروسته فیصله کوئ نه یوه تابع ته جوړه کړئ د هغې نه وروسته هغه څنګه کې بیا تاسو فیصله وکړئ چې دا متمادي ده او که نه نو دا د متمادي توابعو څنګه دي خواص دي راځم لومړني مثال ته وای کیف اکس مساوی مثال دسې دی ستاسې په کتاب کې څوېمه صفحه کې دی ستاسې په کتاب کې دی وای کیف اکس مساوی کیف اکس مساوی اکس مربع مثبت درې او همدارنګه جی اکس مساوی او جی اکس مساوی اکس مربع مثبت 3x منفی 2 صحیح وی د اف او جی د ا په ټکی کې متمادی ده کنه اول ا د اف او جی د x مساوي یو په نقطه کې متمادی ده کنه متمادی ده که نه یو خبره
څو مثال لري او همدارنګه بی ته راشي بی کی څه وای بی کی وای چې اف ایکس اف ایکس جمع جی ایکس دا شرط هم څنګه کوي وی چې دا موږ مساوي یو د اف جمع جی د ایکس دا دوا اولی باید منگو تاسی د اف او جی تابعی ده ایکس مساوی او پا نقطه که متمادی ده کنه چون ده خواست دیزی پا خواست رو مانی کار کن او هم دارنگی ده اف جمع جی ده ایکس وی تاسی لاست راوڑی خواه چون دلتا جزون دو را کردی دی نو حال که با منگو تاسی سنگ کار کنو حال که با منگو تاسی اول ده اف تابعی ده یو پا نقطه که گرو بی با ده جی تابعی ده یو پا نقطه که گرو ده یو جز شو بیا دا غینه وروسته مونږ څنګه کار کوو دا دواړه تابعګانی به جمع کوو کلمه چې جمع کړلی دا غینه وروسته به مونږ او تاسو به د دې متمادیت د یو په نقطه کې څنګه کوو پیدا کوو به مونږ او تاسو راځم حالت پلان دی ډول عمل کوو اوس ګورې ګرام زده کوم اول لازم اف ایکس ته اف ایکس مساوي ده د ایکس مربع مثبت 3 اف ایکس مساوی ایکس مربع مثبت 3 خا دا د ایکس مساوی او په نقطه کې ګورو چې متمادی ده کنه اول شرط بالکل صحیح ده ولی ځکه د دې ډومین چې دی ډومین د اف ایکس ډومین د اف ایکس یو ډومین د اف یو شامل ده په ډومین د اف ایکس کې صحیح شو مطلب لومړنی شرط څه ده کوو دویم لیمټ پیدا کوم لیمټ د اف ایکس کله چې ایکس تقرب کی ا ته مساوي لیمټ د قیمت وځ کوم د اف ایکس په ځای ایکس مربع مثبت 3 کله چې ایکس تقرب کی یو ته دا مساوي او چې مربع کی یو مثبت 3 دا مساوي او چې مربع کی یو مثبت 3 مساوي څو سالو صحیح شو اوس وګوره لومړنی شرط دا چې یو د دې په ډومین کې باید شامل وي او یو د دې په ډومین کې څنګه دی شامل دی دویمه خبره ده د دې تابع لیمټ باید یو په نقطه کې وجود ولري او د یو په نقطه کې دا د څلور د دې لیمټ هم څنګه شو لاس نه راغی دویم شرط هم د ساده قیمت باید د لیمټ د قیمت سره څنګه وي لکه داسي لیمټ د اف ایکس کله چې ایکس تقرب کی ا ته دا باید مساوي وي د اف ایس اول باید زدل ته اف ا ته ست پیدا کوم اف ام اف یو دا مساوي یو مربع مثبت 2 مثبت 3 نو اف یو مساوي شو دو یو چې مربع کې یو مثبت 3 اف یو مساوي شو دو څلور سره اوس وګوره لیمټ د اف ایکس کله چې ایکس تقرب اته کې مساوي څلور مساوي او اف ام مساوي څو راغی څلور راغی چون د اف ایکس مساوي ایکس مربع مثبت 3 د ایکس مساوی او په نقطه کې څنګه ده متمادی ده راځو چې موږ تاسو دی جی ایکس تابع په همدې نقطه کې څنګه کوو پیدا کوو جی ایکس مساوی کیږي دا ایکس مربع مثبت 3 ایکس منفی 2 د ایکس مساوی او په نقطه کې ګورو چې دا متمادی ده او کنه اوس راځم اول ډومین ده دومین یو شامل ده په دومین د جی ایکس کې ولی ځکه دومین د جی ایکس چې د هغه ټول حقیقي عدد لري مطلب هر حقیقي عدد تاسو کولای شئ دې ته ورکړئ یو قیمت به تاسو څنګه کیږي لاسته راځي دویم لیمټ ګورم لیمټ د جی ایکس کله چې ایکس تقرب کی ا ته مساوي لیمټ د لیمټ د ایکس مربع مثبت 3 ایکس منفی 2 کله چې ایکس تقرب کی یو ته دا مساوي یو چې مربع کې یو مربع مثبت 3 ضرب یو منفی 2 دا مساوي یو چې مربع کې یو جمع 3 په یو کې 3 او منفی 2 دا مساوي د 3 او یو څلور نه چې 2 لاړ شي 2 ښه ګران زده کوونکو که چیرې دا قیمت زره واخلم په دې کې وضع هم کوم بیا هم موږ تاسو څنګه کیږي دوه قیمت لاس تر عزیز مطمئن یم صحیح ده نو موږ تاسو د سری کوچې لیمټ د جی ایکس کله چې ایکس تقرب کی ا ته د مساوي ده د جی ا سره نو دې شرط هم څنګه وکړو صدق وکړو
دی شرط چې صدق وکړو نو دی جی ایکس تابع هم د څه شي په نقطه کې دی جی ایکس تابع هم د یو په نقطه کې څنګه ده متمادی ده اوس راځم د یو قیمت بل هم تاسو ته پیدا کوم بیا نو تاسو ته څنګه کوم امکان دی ولري وخت پوره به کورنۍ وظیفه تاسو ته در کوم اوس راځم دلته موږ تاسو دا شی پیدا کوم ساده دلته نه دی ویل چې متمادیت و څیړی څنګه خو موږ تاسو د دې دلته هم څنګه کوو زی تاسو ته متمادیت څیړم اف ایکس موږ تاسو مساوي ده د ایکس مربع مثبت 3 جمع جی ایکس هم څو ده جی ایکس هم د ایکس مربع مثبت 3 ایکس منفی 2 خاطر څو تاسو ګران زده کوم په فرق وشي نو دا بل ایکس سره بیل کوم دا د اف ایکس او دا د جی ایکس مساوي اوس وګورئ ښه چون جمع ده دا سړي کوم چې ایکس مربع مثبت 3 مثبت ایکس مربع مثبت 3 ایکس منفی 2 دا مساوي اوس وګورئ یو ایکس مربع یو ایکس مربع 2x مربع ګران زده کوونکو ته شو خا چون دلته x بل نشته ده نو مثبت 3x او بل ثابت هه تر اعظم د مثبت 3 ونه چې منفی 2 لاړ شي مثبت 1 دا اوس موږ تاسو سره دا f جمع جی د x دا تابع لاست اوس راځو دا موږ تاسو د x مساوي 1 په نقطه کې ګورو چا یې متمادی ده کنه صحیح شو نو تاسو به اوس د سیده کې شي 1 شامل ده په ډومین د څه شي کې ډومین د اف جمع جی د ایکس کې ولی ځکه دا غیر ډومین ټول حقیقت د دنیا پولینومی تابع ده دا غیر ډومین هم څنګه ده ټول حقیقت د دنیا یو دویم لیمټ ګورم لیمټ د دلته به درته پیدا کوم لیمټ د دا قیمت راخلم 2 ایکس مربع مثبت 3 ایکس منفی مثبت یو کله چې ایکس تقرب څو ته وکړي کله چې ایکس تقرب یو ته وکړي دا مساوي راځي په قیمت وزه کوم تاسو ما مخکې خبره کړې وه کله چې تاسو قیمت وزه کوي به لیمټ څنګه کوي بیا به لیمټ ګران وزه کوم کو نه لیکي 2 ضرب ایکس په ځای یو مربع مثبت 3 ضرب یو جمع یو مساوي ها یو چې مربع کې یو 2 په یو کې 2 جمع 3 په یو کې 3 او جمع یو دا مساوي 2 3 5 5 یو شپږ دویم شرط څه ده خو چې د دې لیمټ وجود لري خا ګران زده کوونکو تاسو زوس کورنۍ وظیفه دا در کوم چې تاسو بعد د دې قیمت امدغه سي پیدا کړئ لکه ساده به په کې وځي کې بغیر د لیمټ هغه قیمت کې چیرته شپږ وروته د لیمټ سره مساوي شو نو تابع د تابو د تابعګانو د خاصیت چې کوم دی چې اف جمع جی د ایکس متمادی دی او کچیر نه نو غیر متمادی دی هدف زمون استاد دان دی هدف زمون استاد دی تر څو موږ تاسو د متمادی تابعګانو په خواص باندې څنګه شو پوه شو نو دا تاسو لپاره څه شو کورنۍ وظیفه شوله خدای دې وکړي چې تاسو د متمادی تابعګانو او غیر متمادی تابعګانو خواص څنګه کړی وي پیژندلی وي نو لپاره هم دومره بس خپل درسونه مو یاد کړئ د الله په نام